السلام علیکم سټوډنټ زم ډاکټر غلام احد او تاسو ګورئ ډاکټر احد اکیډمي. ډیر سټوډنټ نننې چې زمون کوم ټاپک ته انتهایی امپورټنٹ ټاپک دی او زیاده تر پیپر کې چې کوم دی دا کوېسچن اکثر موجودي. زه دا ویلی شم چې د بنزین چې کوم ریاکشن راځي نو په هغې کې 90% چې کوم دی داسې ریاکشن امکاني چې هغه په پیپر کې راتلی شي. سټوډنټ دې ریاکشن ته نیم ریاکشن هم ویلی شي. نیم ریاکشن دا دی چې ویلی کېږي دا چې دا کم د بنزین دا الکایلیشن ریاکشن کېږي کم ته چې مونږه فریډل کرافټ الکایلیشن ویلی شو. نو فریډل او کرافټ چې کوم دی دا ساینټسټ دي چونکې دا ریاکشن چې کوم دی دا د هغو په نیم باندې دی لہذا دې ته نیمینګ ریاکشن هم ویلی شو. زمونږ د نننۍ کلاس ته فریډل کرافټ الکایلیشن. What is Friedel crop alkylation? Friedel crop alkylation دا د سټوډنټ چې کله بنزین د الکایل هلایډ سره ریاکشن کوي چې کله بنزین د الکایل هلایډ سره ریاکشن وکړي in the presence of aluminium chloride چې as a catalyst په تور باندې کار کوي نو دې ریاکشن ته به ویل شي Friedel crop alkylation reaction. دوباره ریپیټ کوم. Friedel crop alkylation reaction سره هغه ریاکشن چې په هغې کې بنزین د الکایل هلایډ سره ریاکشن کوي او د الومینیم کلوراید په موجودګۍ کې او د هغې په ریزلټ کې الکایل بنزین جوړیږي نو دې ریاکشن ته ویلی شي Friedel crop alkylation. سټوډنټ Friedel crop alkylation څنګه چې ما پریویس لیکچرز اغوستي دي هم سیم ټو سیم هغه میتھډز دی لیکن دلته که تاسو وګورئ جنرل ریاکشن دا دی چې دا یو بنزین دی او دا بنزین ریاکشن کوي د میتایل کلوراید سره کوم ته چې الکایل هلایډ هم ویلی شي چونکې دلته زموږ سره الکایل میتایل دی او هلایډ چې دی هغه کلوراید دی لہذا دا دی میتایل کلوراید. دا ریاکشن کیږي د الومینیم کلوراید په موجودګۍ کې ALCl3 په موجودګۍ کې او د دې ریاکشن په ریزلټ کې به جوړیږي یو سبسټیټیوټډ پروډکټ او دغه سبسټیټیوټډ پروډکټ څوک دی دا دی ټالین. ټالین به جوړیږي چې کله بنزین د الکایل هلایډ سره ریاکشن کوي یعنی د میتایل کلوراید سره ریاکشن کوي ورسره به هایدروکلوریک اسید یا HCl به هم ابه ډیولپ کیږي ابه جوړیږي. دا خو زموږ سره سټوډنټ یو جنرل ریاکشن ایکچولی دا ریاکشن سټوډنټ کمپلیټ کیږي یعنی ټالین به جوړیږي په 3 سټیپس کې چونکې میکانیزم چې دی د بنزین سره چې کله د ریاکشن کوي نو د ریاکشن کمپلیټ کوي په 3 سټیپس کې. اولنی سټیپ په دا سټوډنټ چې دلته کې به الکایل یعنی مطلب یو الکتروفایل به جوړیږي او په الکایل باندې به پوزټیو چارج کریټ کیږي دغه الکتروفایل به بیا په دویم سټیپ کې اٹیک کوي په پای الکترونو باندې هغه ټایم کې به یو ایرینیم آین جوړیږي او د هغې نه بعد دریم سټیپ چې کوم دی هغه به سبسټیټیوټډ پروډکټ یا به الکایل بنزین ډیولپ کیږي. سټیپ اولنی دا دی سټوډنټ چې دا دی میتایل کلوراید. میتایل کلوراید چې دی هغه چې کله ټریټ کړي ته د الومینیم کلوراید سره نو څه وشي سټوډنټ وشي دا سټوډنټ چې د کلورین الکترونیګیټیویټي سیوا ده لہذا په ده راشي نیګیټیو چارج او په ده راشي پوزټیو چارج چونکې کلورین چې کوم دی دا الکترون گین کی او میتایل ګروپ چې کوم دی لاس کی لہذا دا CH3 چې دی سټوډنټ دا الکتروفایل جوړ شي او دلته چې کوم ستاسو سره Cl ماینس رالی یعنی کلوراید آین رالی Cl نیګیټیو آین رالی هغه څه وکړي سټوډنټ دا الومینیم کلوراید دی. نو الومینیم چې کوم دی دا الکترون ډیفیشنٹ سپیشیز دی لہذا دا کلورین ولګي او د خپل الکترون د الومینیم ته ډونیټ کی نو د الومینیم او د کلورین په منځ کې کوارډینیټ کوویلنٹ بانډ جوړ شي چونکې کلورین بانډینګ الکترون یا شیرینګ الکترون هغه ډونیټ کی او الومینیم چې کوم دی هغه ایکسپټ کی لہذا دا جوړ کی ALCl4 او په الومینیم باندې سټوډنټ راشي نیگیټیو چارج. د نیگیټیو چارج مطلب دا دی چې د الومینیم دلته کې الکترون هغه اغوستی دي. نو دلته کې دویم سټیپ دا دی سټوډنټ چې کوم زموږ سره دلته دا الکتروفایل جوړ شو یعنی CH3 پوزټیو آین
دا الکتروفایل به اوس اټیک کوي د بنزین په پای الکترون باندې. نو چې کله د الکترون مو کې اټیک وکړي نو د دې په ریزلټ کې دلته کې ډیولپ شي ایرینیم آین. ایرینیم آین د ځکه ډیولپ شي چې دلته کې ستاسو سره کوم د پای الکترون دي په هغې باندې چونکې د میتایل ریډیکل یا میتایل ایز ا الکتروفایل له د میتایل ګروپ په اټیک وکړو او د هغې په ریزلټ کې ستاسو سره دلته کې ایرینیم آین ځکه جوړ شو. دې ته ایرینیم آین ځکه ویل چې سټوډنټ چې په دې کاربن باندې پازیټیو چارج کریټ شي او د هغې وجه دا وي چې دلته دا پای الکترون دې کاربن ته شیفټ شي نو په ته راشي نیګیټیو چارج په ته راشي پازیټیو چارج. نو دا CH3 چې کوم الکتروفایل دی چې الکترون ریډ سنټر کله ویني نو دی فورا په هغې باندې اټیک کوي چونکې دا الکترون ریډ سنټر کې چې کوم الکترون دا ایکچولی پای الکترون د دې سره د دې چې کوم کاربن دی په دا پازیټیو چارج ځکه کریټ شو چې دلته کې د دې کاربن چې کوم ویلنسي دا هغه انکمپلیټ شو. د ویلنسي په دې کې سره 1 2 یو هایدروجن دی 3 نو چونکې دا 4 ویلنسي جوړي بانډ جوړي ساري نو لہذا انکمپلیټ شو یو په پازیټیو چارج رااله. اوس دا چې کوم ایرینیم آین دی د بزان سټیبিলিټي سایډ ته بوزي او د سټیبিলিټي ګین کول لپاره دته چې دا کوم هایدروجن اټیچ دی نو دی به د خپل هایدروجن لاس کوي او په دا هایدروجن به د لاس کېدو په ټایم کې خپل الکترون دی به د بنزین لا یعنی ایرینیم آین ته پرووایډ کړي او په دې ریزلټ کې به سټیبل پروډکټ جوړ شي. لکه مثلا دا سټیپ نمبر 3 دی دا ایرینیم آین دی څه چلو چې سټوډنټ دلته کې د دې بنزین او د دې کاربن په منځ کې الکترون یعنی بانډ بریک شو نو دې بنزین خپل الکترون دلته شفټ کړه لہذا چې شفټ کړه نو دا هایدروجن ته لاړو نو په دغه باندې رااله پازیټیو چارج یعنی د ایز ا پروټون کنسیډر کیږي او سو سټوډنټ دلته چې کوم پازیټیو چارج هو دا نیوټرلایز شو نو د دې په ریزلټ کې یو سبسټیټیوټډ پروډکټ جوړ شو او دې ته موږ ویل شو ټالین وته ویل شو سټوډنټ. ټالین دا دی چې کله CH3 د بنزین سره اټیچ شي یعنی د هایدروجن ریپلیس کی نو دې سبسټیټیوټډ پروډکټ بیا ټالین ویل شي سټوډنټ. دا دی ټالین. او سټوډنټ چونکې دلته کې پروټون موږ سره راغلی دی د سره هو الکترون نشته دی دا الکترون ډیفیشنټ دی دلته کې AlCl4 نیگیټیو یعنی دا د موږ سره ایز ا نیوکلیوفایل په تور کار کوي. نو سمو چې سټوډنټ دلته کې د الومینیم چې کلورین ولا کم الکترون ورکړیو د دې دوه په منځ کې به بانډ بریک شي الومینیم به خپل الکترون بیا واخلي او دا الومینیم به ولګي چونکې دا الکترون ریچ دی دوه الکترون ایکسترا وسره او کم چې مخکې اغستې دي دی به خپل الکترون چاله ورکي د هایدروجن ته به ډونیټ کی ورګي کی نو دی به جوړ کی HCl او دا غینه بعد به څه جوړ شي AlCl3 چونکې دا واپس ریکورډ شو نو د دې ریاکشن په ریزلټ کې موږ سره ټالین جوړ شو سټوډنټ. نو دې ریاکشن ته ویل شي Friedel alkylation the addition of alkyl group to benzene یعنی alkyl group رااله او د بنزین یو پروټون ساري موږ ورته هایدروجن اټم وایو دغه هایدروجن اټم یې ریپلیس کو یعنی د سبسټیټیوټ کو او د دې په ریزلټ کې زموږ سره الکایلیټډ پروډکټ جوړ شو لہذا دې ریاکشن ته الکایلیشن ویل شي چونکې دا نیم ریاکشن دی لہذا موږ ورته دلته وایو Friedel alkylation. سټوډنټ دا خو زموږ سره جنرال ریاکشن او دا غي چې کوم میکانیزم دی هغه تاسو ته بالکل په دې بورډ په نظر راځي چې ما ځکه مخکې لیکلي چې زموږ سره اکثر د ټایم مسلې وي بیا زموږ کلاس لیندي کیږي چې لیکلم کې او ایکسپلینیشن هم کې نو دیو ځبانې زیات تر سټوډنټ وایي چې لکه ته په بورډ باندې مخکې لیکا نو زه هغه شانت کوم سټوډنټ Friedel alkylation کې 2 پوینټ انتهایی اهم او هغه 2 پوینټ دا دي چې د Friedel چې کم ډرابیکس دي هغه کم دي اکثر پیپر کې راځي د Friedel alkylation 2 ډرابیکس دي سټوډنټ هغه 2 ډرابیکس کم دي اولنې چې کم ډرابیک ته هغه دا دی چې د Friedel alkylation په ریزلټ کې پولی الکایلیشن کیږي یعنی پکار دا وا چې مونو الکایلیشن شوه وي لیکن دلته کې پولی الکایلیشن کیږي چې کله تاسو سره پولی الکایلیشن کیږي او تاسو خو درکار مونو الکایلیشن دی لہذا ولنې ډرابیک دا دی چې د فارمیشن اف پولی الکایلیشن مختلف پروډکټ جوړیږي کم پروډکټ جوړیږي ارتو میټا او پیرا
یعنی ارتوزایلین، میټازایلین او پیرازایلین. په دې کې چې کوم زموږ سره میجر پروډکټ دي هغه موږ سره دی ارتوزایلین او ورسره پیرازایلین. لیکن د دې سره میټازایلین چې دا هغه پریپیور کی. دلته وګورئ سټوډنټ دا د ټولین فردر چې کله د الکایلیشن کیږي نو د الکایلیشن چې کیږي د چونکه سټاپ کیږي نه د پولی الکایلیټډ پروډکټ جوړي. نو دلته کې دا CH3 راځي او دلته بنزین چونکه میکانیزم اخیسته ده نو دلته جوړ شي ارتوزایلین بیا بلکې جوړ شي میټازایلین او سره پیرازایلین. ارتو میټا پیر ان شاء الله په دې وکړه سلام د په ارتو پوزیشن دی د په میټا پوزیشن دی او د په پیرا پوزیشن راځي. په دې کې چې کوم زموږ سره پیور یعنی مطلب میجر کم پروډکټ راځي هغه ارتو راځي او هغه پیرا راتلی شي. لیکن د دې سره 17% چې کوم دی هغه میټازایلین هم راځي. سټوډنټ یو خبره یاد ساتئ کپرس کدلته کې ته غواړي دا چې زما سره دی مونو الکایلیټډ پروډکټ راشي یعنی مونو الکایلیشن دی وشي مطلب ټولین دی ډیولپ شي. نو دغه د پاره داسې پوینټ پکار وی چې دلته کې ته بنزین چې کوم دی دا په لارج اماونټ کې واخله. چې کله ته بنزین په لارج اماونټ کې والي نو بیا وستا سره مونو الکایلیټډ پروډکټ چې دی هغه به ډیولپ کیږي. دویم دا خو د سره ډرابیک نمبر 1. سیکنډ ډرابیک سټوډنټ سره سیکنډ ډرابیک سټوډنټ دا لري چې تاسو مخکې وکاته چې دلته کې زموږ سره یو انټرمیډیټ جوړیږي یعنی مطلب زموږ سره یو کاربوکیټاین جوړیږي زموږ سره چې کوم CH3 یعنی مطلب الکتروفایل وزوی ما هغه زموږ سره جوړیږي. یا سته سټوډنټ چې کله مونږه دلته کې سیکنډ ډرابیک خبره کوم دلته کې په دې انټرمیډیټ کې یا په دې کاربوکیټاین کې ری ارینجمنت کېږي سټوډنټ او چې کله ری ارینجمنت په دې کې وشي نو دا یو پوینټ ځان سره یاد ساتئ چې موږ دا مخکې ویلي چې زموږ سره درې قسمه کاربوکیټاین دي. یو د پرایمري کاربوکیټاین یو سیکنډري یو ټرشري. پرایمري کاربوکیټاین چې کوم دی دا به لیس سټیبلی as compared to secondary and then tertiary کاربوکیټاین. سپوز سټوډنټ ک زدا سیم چې دا د ما سره یو بنزین دی او د ته پروپین چې کوم دی داګه اډیشن کیږي نو څه شي دلته کې زما سره ولې پروډکټ راتلی شي هغه ما سره دی پروپایل بنزین. دلته کې تاسو ګورئ پروپین بنزین ته اډیشن شوی دی یعنی مطلب یو پروډکټ زما سره سبسټیټیوټډ پروډکټ راغلی دی هغه دی پروپایل بنزین. اوس دلته کې چونکې زموږ سره پروپایل بنزین خوراله لیکن مسله دا یې زموږ سره سټوډنټ چې په دې کې کله په دې کې ری ارینجمنت وشي چې ری ارینجمنت دلته وشي نو چونکې دلته کې CH3 CH2 CH2 دا کاربوکیټاین تاسو سره ډیولپ شو خو کله نا کله څه وشي چې CH3 CH3 دلته کاربوکیټاین زموږ سره ډیولپ شي. نو چې دا کله ډیولپ شي نو دوه قسمه پروډکټ زموږ سره پوسیبিলিټي راشي. یو زموږ سره ان پروپایل بنزین راشي او دویم زموږ سره آیسو پروپایل بنزین ډیولپ شي. پکار مونږ ته ان پروپایل بنزینی لیکن دا غي سره سره چونکی ری ارینجمنت پدې کې کیږي نو دلته دا CH چې کم کاربوکیټاین دی د دې بنزین ته اټیچ شو د دې په ریزلټ کې CH3 هول 2 نو دا راشي آیسو پروپایل بنزین. اوس ان پروپایل بنزین چې کوم دی هغه تقریبا تاسو 65% ډیولپ جوړیږي او باقی چې کم 35% دی دا هغه آیسو پروپایل بنزین دلته کې جوړ شي. نو دا هم د دې یو ډرابیک دی. نو دا زموږ سره د فریډل کراپ الکایلیشن جنرال ریاکشن او دا هغه چې زموږ سره کم ټو ډرابیکس دي هغه تاسو سره موږ دلته کې ډیسکس کړه. امید لرم چې په دې باندې تاسو پوه شئ هم یې ان شاء الله نیکسٹ ټایم چې زموږ کوم یو بل ټاپک دی هغه دی فریډل کراپ ته اسایلیشن. تر هغه وخت پورې اجازه تعلم د الله پامان.